په مکه کې یو لیونی وه د به دا چل کولو چې دا وړۍ به یې راواغېستې دنه به یې پړي جوړول پړي به یې جوړ کړل نو چې کله به مازدیګر شو نو ښه اوږد پرېمانه پړي به ده جوړ کړي وو بیا به راولګېده قینچي به یې راواغست دا پړي به یې بېرته کټ کولې الله فرمایي چې ای مؤمنانو اصل کې خو دلته یهودو ته الله اشاره کوي چې یهودو دا ویلې چې آخري نبی به راځي موږ به یې ملګري کېږو او موږ به د ملګرتیا شرف حاصلو موږ به د هغې په ملګرتیا کې د کافرو سره جهاد کوو چې کله نبی علیه السلام راغی دوی شاته شول خو د قرآن کریم عام دی هرې زمانې خلکو ته وایي چې ګوره تاسو خپل عملونه په شرک سره په ریا سره په بدعملیو سره مه بربادوئ عمل وکړه ایسته ریاکاري وکړه نو ریاکاري سره برباد شي عمل وکړه جهاد وکړه د کافر سره ملګری شه بس ټول عمل جهاد برباد شو بیا ځان ته مجاهد وایي چې ما جهاد کړی دی روس سره جنګېدلی یم روس سره چې وجنګېدی بیا امریکا سره ولې ملګری شوې دا دواړه کافرانو که نه په روس او په امریکا کې څه فرق دی یا په روژه کې خلک بندګي وکړي بیا چې اختر راشي نو بیا غیبتونه بیا د الله نافرمانیانې خاص کر ځوانان پارکونو ته چکر بد نظری بد اخلاقی بد عملی ترسونه سکل نور ناروا کول پارټیانې کول دا روژه کې چې کوم نیک عمل کړی ټول په اختر کې ضایع او برباد کی شیطان دې چیرته پرېږدي چې ته عمل ځان سره ویسې قیامت آخرت عمل د انسان چې دی دا یوازې په شرک او په کفر سره نه بربادېږي ځینې ګناهونه داسې دي چې د هغې په وجه باندې ستا عمل ټول برباد شي نو دا د شیطان کار دی یو عمل ته وکړي بیا وروسته دا عمل د بیرته شیطان برباد کړي چې عمل خو رانه وکړه اوس به یې ضایع کوم په کومه طریقه باندې نو په روژه کې در باندې تراویح وکړي روژه در باندې ونیسي اعتکاف در باندې وکړي په اختر کې بیا کوم فحاشي او بېدیني هغې ته بیا آماده کړي بیا چې اختر دی راځه اوس نو چکرې وهه پارکونو ته ورځه او نیټ فری کا په هغې کې چې کوم فحاشي او عریاني او بېدیني دي هغه ګوره او په اختر کې چې کوم ناروایي بیا خلک کوي روژې ټول عمل برباد شي